د ارتقا دی وطن ګام په ګام رڼا. د کابل ښار د دشتې بچي د التنګي تذکرو ویسانګ کې د روان کال له پیله تر اوسه 19,600 هیوادوالو ته التنګي تذکرې ویشل شوي. د روان 1403 هجري شمسي د کال د پیل راهیسې تر اوسه پورې 19,600 الکترونیکي تذکرې ویشل شوي دي. د ویش څخه وروسته خدمتونو په برخه کې په یاد مرکز کې 2,900 مراجعینو ته د ویش څخه وروسته خدمات وړاندې شوي. د دې ویسانګې د عمومي مدیریت سرپرست او د نوملیکنې مدیر بسم الله محمدي وایي چې یادې ویسانګې ته په ورځني ډول شاوخوا 600 غوښتونکي د الکترونیکي تذکرو اړوند خدمتونو د ترلاسه کولو په مخه مراجعه کوي. ښاغلی محمدي همدارنګه زیاتوي چې په دې څانګه کې د نوو الکترونیکي تذکرو پر ویش سربیره له ویش وروسته خدمتونه هم فعال دي. د نوي تذکرو د ویش سربیره له ویش وروسته خدمات هم وړاندې کیږي چې په څلورو برخو کې خدمات وړاندې کوي. د مثنا تذکرې ویش، د تجدید تذکرې ویش، د نوي زیږیدلو ماشومانو سخت او د ودونو سخت. ځینې هیوادوال چې د الکترونیکي تذکرو اړوند خدمتونو د ترلاسه کولو په مخه دې څانګې ته راغلي، د خدمتونو د وړاندې کولو له بهیر د خوښۍ تر څنګ د الکترونیکي تذکرې ترلاسه کول اړین ګڼي. بدون له برخې تذکرې نه کیږي، او بل کاغذي تذکرې چې وي هغه وخت کې یو نفر دوه او درې تذکرې هم اخیستلی شي، او اوس نه کیږي. مثلا یو نفر دوه تذکره واخلي، بل د سیم کارت او د نورو مشکلاتو په خاطر برقي تذکرې ته راغلي. نورو خلکو ته پیغام داسې ده چې باید برقي تذکرې واخلي، ځکه چې یعنې که اوس نه سي یو میاشت نیمه میاشت بعد حتمن ورته مشکل پیدا کیږي، او بیا به هم برقي تذکرې اخلي. هغې نه اوس ښه دا ده چې په خپل وخت سره یې واخلي، یعنې اوس یې واخلي. د ایسای او معلوماتو ملي اداره په مرکز او ولایتونو کې د الکترونیکي تذکرو ویسانګو په پراخولو سره هڅه کوي چې هیوادوالو ته د لا زیاتو اسانتیاو په رامنځته کولو د الکترونیکي تذکرو ترلاسه کول اسانه کړي.